بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره کله چې تاسو ماشومو د فعال ناقصو په ترکیب باندې او د هغې په اجرا باندې پوهېږو، نو د دې نه پس چې کوم دی نو تاسو ماشوم ته ووایئ چې بچي تا ته چې کوم دی نو زه یو مرفوعاتو نه چې کوم دی نو یو بل مرفوع درته ښیم چې هغه د ان نه یعنې د حروف شبه بالفعل خبر دی چې د حروف شبه بالفعل خبر چې کوم دی نو هغه به موږ څه وایو، هغه به موږ مرفوع وایو. خو بس ساده پښتو کې ورته داسې ووایي چې بچي د حروف شبه بالفعل اسم چې کوم دی نو هغه به منصوب وي او خبر به چې کوم دی نو هغه به څه مرفوع به وي. او د هغې دې نه مخکې ورسره چې کوم دی نو د دې ترکیب ورسره وکړئ، د مرفوع منصوب مجرور نه مخکې ورسره څه وکړئ، د دې ترکیب وکړئ. ورته یې ګوره بچي د دې ترکیب چې دی نو هم بینهي د دې افعال ناقصو په شان دی. ان حرف مشبه بالفعل لفظ جلاله ولا اسم قادرون ولا خبر. ان سره خبر اسم او خبر جمله اسمیه خبریه. کله چې ماشوم د دې ترکیب یاد کړه ساده ترکیب ان شاء الله اجرا ورته بیا ثاني او ګوره ساده ترکیب ماشوم نه ورته د اجرا کې بیا نشي چلیدلی، نو تاسو ورسره لومبي دا ساده ترکیب وکړئ. ان حرف مشبه بالفعل لفظ جلاله اسم قادرون خبر. ان سره خبر اسم او خبر جمله اسمیه خبریه. ليت الجار صالحون. ليت حرف مشبه بالفعل الجار اسم صالحون ولا خبر. ليت سره خبر اسم او خبر جمله اسمیه خبریه. اوس ګوره که چېرې ماشوم ته داسې لیدل کې دا وایي چې د علیه دا چې کوم دی نو دا جمله انشائیه جوړېږي، په جمله انشائي کې بیا دا جوړېږي او دا جوړېږي، لیت او هغه طرف ته واړوئ. نو دا ماشوم ابتدایي ماشوم د دې به ګډ وشي. دې کې صرف دومره وکړئ چې تاسو ورته ووایئ چې د علیه ته د حروف مشبه بالفعل نه دي او دلته چې کوم دی د دې لپاره اسم او خبر راغلی دی، لیت سره خپل اسم او خبر جمله اسمیه خبریه. کله چې په دې ترکیب سره د جمله اسمیه او خبریې دا ترکیب دا مضبوط شو او دې په دې کې روان شو، نو بیا لږ وروسته ورته بیا د دې وضاحت وکړئ چې بچي د علیه ته چې کوم دی نو د دې ده نفس کوم اسم او خبر راغلی دا به موږ جمله انشائیه جوړو او د العمل نه نفس چې کوم اسم او خبر راغلی دا موږ څه جوړو، جمله انشائیه جوړو. خو په ابتدا کې ورسره تاسو صرف د جمله اسمیو کې چې دا لیت سره خپل اسم او خبر جمله اسمیه، نو زه دا به سبا دا خبره نه وي، دا د ماشوم د پوهېدو لپاره خیر دی چې دې پکې روان شي، یعنې د باندې دا سبق بوج نه شي، نو داسې خبره نه ده.